بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پناہ مد خدای چې ډېر مهربان او لوی رحم کون کې ذات ته هاشم بابر صاحب ډېر لنډ ټکی یو څو شعرونه ولوستل د بابا او په هغه شعرونو کې انسان حیران چې دې خبرې ته چې دا بابا خدای پاک ته څونه لنډ و زه هغه شعرونه لږ دوباره ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم وی یو ګوډ شراب دومره پیغور یو کوکه او دومره اور نه رحیمی ده نه رحمانی ده صفا زیاتې دی او صفا زور زما ډېر قدرمنو درنو مشرانو کشرانو همزولو ستاسو په درناوي کې زه یو واقع پیش کوم چې څوک زمونږ کور ته راغلی دي اباسین صاحب خبر دی بابر صاحب هم خبر دی زمونږ په کور کې به د چینارانو یو جنګی وه نو هغې کې به بابا ناسته پاسته کوله یو موقع داسې وه چې زه هم ورسره ناست وم اوس دی که کس راغی وی جی تاسو له د بنو نه څوک میلمه راغلی دی بابا ورته وی روی غواړه میلو به شو ورسره چې اوس راغی نو داسې هغه د دې مذهبي طالب علم خپل یو دغې ګټ پی هغه یو چڼې و او اوږده اوږده ویښتې پرېښودې و او پګړی هم والې وه اوس راغی کېناست ځوانه لکو هغه بابا ته وی بابا ما چې ستاسو یو شو سو شعرونه په نظر رالل اومې لوستل نو ما چې کوم هغه زموږ استاد ور نو هاته ما وی چې زه خو غنی خان سره ملاوېدل غواړم وی هغه راته وی چې پام کوه ګر یار یو کار بکې خو غنی خان سره به نه ملاوېږې اخو سور کافر دی اسلام د دایرې نه به دې واړې وی زه ډېر حق حیرانو شوم چې ما خو شعرونه په بل رنګ کې دي او ته خو ماته بله خبره وکړه نو زما کې دننه دا تجسس پیدا شو کیوریوسټی را کې پیدا شو چې زه خو غنی خان لیدل غواړم نو زه چې د بنو نه روانېدم او زه ډاټسن ته ختم نو هلته نور یو څو سپینګیري مشرانو وي ما ته چې زه داسې اشنغر ته روان یم او غنی بابا سره ملاوېږم وی هغې هم راته چوډلټ دغه وکړه چې نه پام کوه ګورې اشنغر ته خو لاړ نه شي او بیا غنی خان سره خواړو میلاو نه شي ځکه چې اسلام نه خو به دې واړی واړی نو چې دا خبره بابا ته وکړه نو بابا ډېره انجوای کړه ډېر په خندا شو وته او هغه ته یې بچی زما او د ملا بس دا یو اختلاف دی چې ادې د خدای نه یری او زه درته وایم چې خدای ته ور لنډ شه خدای نه لاسونه چاپېر کړه خدای سره مینه وکړه بس زما او د هغه ترمنځ دا یو فرق دی اوس دا درې ټکي دي خدای ته لنډېدل په خدای باندې پوهېدل او خدای سره مینه کول نو انسان بلندی کې صد هغه ته دا دغه کو چې ته ګوره موږ خپل معاشره کې د مار نه یریږو کوز دې محفل کې چرته مار چا پستر ګولې در چا په کوته کم راغشتي او ډنګ به هم راغشتي او سر به ولروانو نو ټولو ناول خدای یره ختمول چې د انسان یره ختم شي مولا مولا د خدای تصور نه موږ یری او مرګ داغه دغه دې د مرګ نه یره ختمول د مرګ باره کې بابا سوي مرگی از چرته روکیگا زلانه یم اوزگار زیم ناس د یار وختو کې د نرگس ګلون اکدمه اولنه مرحله دا ده چې ته به یره ختمه یره به د مرګ ختمه نو الله خدای ته لنډې دی شي دویمه دا ده په خدای پوهېدل اوس په خدای پوهېدل څه دي هغه کائنات کې چې دا څونه حسن دی که نه د هغې حسن ستاینه ده ای که بته د سپرلی ذکر هم کوي ای که بته د ښکلا ذکر هم کوي د رنګونو ذکر به هم کوي چې ته په نیچر کې په ښکلا باندې پوه شوې نو ته په خدای پاک باندې پوهېږې د بابا یو بل ځای کې یو څو شعرونه دي وی خیال لک په خیال کې ځه نن خو دې څه خیال دی زر چټاله واچو ما مچول ټال دی زه که د کمال سکی ته سوري د جمال کې ځه خیال لک په خیال کې ځه نن خو دې څه خیال دی او درېمه مرحله چې کله په نیچر کې په ښکلا باندې ته پوه شوې نو دا ځای کې بیا ستا خدای پاک سره مینه پیدا شوې هغه مینه د ختمېدونکې مینه نه ده لکه د غنی بابا امیجینیشن ته سوچ وکړې چې د ستوري او د سپوږمۍ خپلو کې خبرې اترې دي وی ستوري ته اسمان کې یو وروز وی هلال خدای ادم له مینه ورکړه او موږ له تش جمال زبه په خندا ورکړم دا خپل د خیش کمال مالک یو ساس کی مینه راکړي څوک په سوال مینه حقیقت حسن سایه د حقیقت ده
حسن له زوال شتا مین نه لري زوال امل تاسو ته د بابا د سیاسي جوندم یو سو اړخونه روان دکړل پاګه صرف زدا یو خبره کول غواړم چې څنګه امل وی چې بابا د پارلیمان غړیم پاتې شو چې تر 16 د پاکستان وجود کې نو تنو راغلی دا خبره د 46 تا په 46 کې بابا د هند په پارلیمان کې دا سپیچز کړی دي هغه سپیچز ما په خپل لوستې دي وی تاسو عجیب خلک اوس دا بری صغیر ټول هندستان په پارلیمان کې وای چې خلک اول چې خطر یا یره شینو د سرحداتو حفاظت کوي هغه مضبوط ساتي وی تاسو سره اول د ډراینګ روم غم دی تاسو سره د دلی غمی دلی ته خو چې یو قوت را رسی نو په سرحداتو برا تیریږي نو هغه وخت کې وته دا غوښتنه وه چې تاسو ته څه سیټلډ ایریا جوړ کړی دی یو سم فاټا جوړ کړی دی کې جدا قانون دا ټوله یو پښتونخوا ده زمونږ واکداران اویا کاله پس دې خبرې لرل چې آو دا فاټا یا پاټا دا په پښتونخوا کې زمکول غواړي او دا یو صوبا د دې خپل اختیار پکار دی نو دا خو د دې سړي هغه ځیرکتوب و زه ستاسو وخت ډېر نالم دا خبرې را غونډوم د بابا یو بل شعر دی وی زو ورزو چې د ملا دروغ معلوم کړو زو ورزو چې د ملا دروغ معلوم کړو دی وی هلته د مستۍ انتظام هم شته ډېره مننه